الحمد لأهله والصلاة على أهلها وبعد. محترم او معزز ورونو، د عقایدو اړونده د روانو درسونو په سلسله کې نن د اسلام واجبونه تر بحث لاندې نیسو. د اسلام لپاره مشهور 10 واجبات دي. د اسلام لومړنی واجب سرسایه ورکول دي او دغه سرسایه په قرآن او احادیثو ثابته ده، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. ترجمه یې دا ده: یقینا هغه څوک کامیاب دی چې تزکیه یعنی سرسایه ورکړي او د خپل رب جل جلاله ذکر وکړي، بیا لمونځ وکړي. عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما دغه آیت په تفسیر کې لیکي: د تزکیې څخه مراد په دغه آیت کې چې ذکر شوی ده د عیدګاه تر لمانځه مخکې د کوچني اختر سرسایه ده، او د لمانځه څخه مراد چې په دغه آیت کې ذکر شوی دي د اخترو لمونځونه دي. همدا ډول یو روایت کې راځي: وعن ثعلب بن صغير رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال في خطبته: أدوا عن كل حر وعبد وصغير وكبير نصف صاع من بر أو صاعا من تمر أو صاعا من شعير. د ثعلب رضي الله عنه څخه روایت دی. دی مبارک فرمایي: رسول الله صلى الله عليه وسلم مشت خطبه وویل او په خطبه کې دا راته وفرمایل، او هغه وینا یې داسې وه: د هر آزاد یعنی حر، مریی، کوچني او لوی څخه د غنمو نیمه کاسه یا یوه کاسه د خورما څخه او یا یوه کاسه د اوربوش څخه سرسایه ادا کړي. همدا ډول هدایه لیکي اول جلد صفحه 109. وای دغه حدیث چې تیر سو، وای دغه حدیث په ډول سره واجبوالی ثابتیږي، یعنی دا چې د هر شي په اړه پورتنی یا په دغه ډول حدیث راغلی وي هغه شی واجب دی. نو څرنګه چې د سرسایه په اړه دغه حدیث یا خبری واحد راغلی دی، نو سرسایه واجب ده. دا چې سرسایه نو پر چا باندې واجب ده، د چا څخه ده، دا د فقه شریف مسائل دي. د عقایدو په بحث کې تر بحث لاندې نه نیسو. د خیر سره که الله ژوند را کړی و د هغه درسو سلسله به روانه وي انشاء الله العزیز. د ژوند په هر اړخ کې کله چې بیا فقه شریف ته ورسېدو، د رمضان المبارک میاشت وه، د هغه احکام خلاص کړل، بیا به د سرسایه پر احکامو هم راځو. د اسلام دوهم واجب قربانی کول یا اختری کول دي. الله جل جلاله په سورة کوثر کې فرمایي: فصل لربک وانحر. نو لمونځ وکړه، یعنی د اختر لمونځ وکړه. حلالېده، نحر وکړه، یعنی د اوښ حلالېده د اختر په ورځ. په دغه آیات کریمه کې چې د لمانځه ذکر شوی دی، د ځینو مفسرینو په خبره د اختر لمونځ ځینې مراد دی. د نحر یا دغه حلالېدل چې په نحر باندې تعبیر شوی دی، د دې څخه مقصد اختری یا قربانی ده. که څه هم په دې آیات کریمه کې یوازې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته امر دی، خو کله چې پر پیغمبر باندې واجب سو لازمي ده چې پر امت به هم واجب وي. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: ان اول ما نبدأه من يومنا هذا ان نصلي ثم نرجع فننحر فمن فعل هذا فقد اصاب سنتنا. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: وای په دې ورځ زموږ لومړنی کار دا دی چې لمونځ به کوو، بیا به اختری کوو. که چا دا کار وکړي نو زموږ تګلاره یې خپله کړل. په بل حدیث کې راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: من وجد ساعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا. یعنی څوک چې
توان د اختري پیدا کړي او اخترۍ ونه کړي، زموږ د لمانځه ځای ته دې نه رانږدې کېږي یا دې نه دې راځي. د دې حدیث څخه معلومیږي چې څوک د اختري کولو توان لري، اخترۍ ورباندې واجب دی. او دریم واجب د اسلام چې علماو ښودلی دی، هغه د ناتوانۍ په وخت کې، یعنې د ځینو قریبانو د مسکنت او ناتوانۍ پر مهال د دوی نفقه ده، په دې شرط سره چې قریبان یې مسلمانان وي. خو دا شرط په اصولو مور، پلار، نیکه او انا او پرو اولادونو کې شرط نه دی. دغه قریبان که څوم کافران وي، نفقه یې پر مسلمان قریب باندې سته، البته په دې شرط سره چې د یو اسلامي رښتیني هیواد تابعیت ولري، یا په بل عبارت ذمي وي، ځکه الله جل شانه د کافرانو یا د کافر مور پلار په اړه فرمایي وصاحبهما فی الدنیا معروفا، د مور او پلار سره په نیک ډول ملګري کوه، یعنې ښه ورسره اوسه. په دې آیت د مور او پلار د هغه مور او پلار په اړه نازل شوي دي چې هغوی کافران وي. هغه اولادونه چې د کار او کسب کولو توانایي لري، یعنې توان د نفقې پیدا کولو ولري، نفقه یې پر پلار واجب نه ده. د کافرې میرمنې نفقه هم پر خاوند باندې واجب ده، په دې شرط سره چې کتابیه وي، یعنې د اهل کتابو څخه وي، لکه یهودي یا عیسوي. مشرکه به نه وي لکه مجوسي یا هندواني، ځکه د مشرکې ښځې سره نکاح کول روان نه دي. الله جل شانه فرمایي وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، د ماشوم پر پلار باندې نفقه او جامه د خپلو ښځو ستا په نیک ډول سره. په دې آیات کریمه کې الله جل شانه د میرمنې د نفقې ورکولو امر کړی دی. د مسلمانې او کافرې ترمنځ توپیر نه دی ښودلی، بلکې هره ښځه چې نکاح ورسره رواوي، نفقه یې پر خاوند واجب ده. همدا ډول رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ولهن علیکم رزقهن وکسوتهن بالمعروف، ستاسو د میرمنو پر تاسو باندې نفقه د دوی او جامه د دوی لازمه ده په نیک ډول سره. همدا ډول فتاوای هندیه لیکي ويجبر الولد المؤسر على نفقة الأبوين المعسرين مسلمين كانا أو ذميين قدرا على الكسب او لم يقدرا. شتمن زوی به اړ ایستل کېږي چې د خپل ناداره مور او پلار نفقه وکړي، ورکړي مسلمانان وي او که زمیان وي، د کسب کولو جوګه وي او که نه وي. زمیان دې ته ویل کېږي چې د اسلامي هیواد تابعیت د اسلامي اصولو سره سم ولري، او که زمیان نه وه بلکې و اسلامي هیواد ته په پاسپورټ راغلي وه، نفقه یې پر اولاد نسته. ځکه فتاوای هندیه لیکي وای بخلاف الحربیین المستأمنین، د هغه مور او پلار حکم په دغه ډول نه دی چې اسلامي هیواد ته په پاسپورټ راغلی وي، یعنې نفقه یې پر اولاد باندې نسته. فتاوای هندیه په جلد اول صفحه 565 کې یو مسله راوړي وإن كان للرجل المعسر زوجة ليست أم ابنه الكبير لم يجبر الابن على أن ينفق على امرأة أبيه. کچیر یو سړي میره درلوده، د مور پرته د پلار بله میرمن یې درلوده او پلار یې ناداره و، پر زوی باندې د پلار د دغه میرمنې نفقه نسته. بله مسله د دغه مسلې په تعقیب راوړي که پلار ناداره و، داسې کوچني اولادونه یې درلوده چې محتاجه وه، او یو لوی زوی یې درلودی چې شتمن و، نو دغه لوی زوی به اړ باسي چې د پلار او کوچني اولادونو نفقه یې ورکړي. دا د اسلام د مبارک دین د عقایدو د درس اړونده بل درس و، کم چې پکښې د اسلام 3 واجبونه شرح سول. 7 دانې واجبات د اسلام نور پاتې دي، هغه به انشاء الله
باذن الله پراتلونکي بحث کې یا پراتلونکي درس کې تر بحث لاندې ونیسو. وما توفيقنا إلا بالله. سبحانك اللهم أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.